ویدی ما تا سه زمیداران و ابل رست تیلفونو کو دا زاخیلو نا نزه بیا دارم از پا دی داگ بیسو دا دی نهر باندی روان شما او دا سیاغ اخیری حدود پوری چه کمزه پوری دا روڈ تلیو نو پا دی روانو مو دا تویلو نا وشمیرل دا سه تویلو نا بتا است پا دی شیشه باندی مخیم من اتو استاخ دی دا دی زمیدارانو سر ظلم نده کم زی چه ضرورت نون و هلته جوړ شوی دی کم زی چه ضرورت دی هلته نه دی جوړ شوی د نیر په غاړه خلق قسم جرنیټرې لګی او خپل پټي ته اوبه خیژئ نو چې ټویل شته نو بیا زمیدار ته د دې جرنیټر او د دې نیر نه د اوبو پټولو ضرورت سو خو دا کلوار شوی دی جوړ شوی دی خو صرف بوتونه جوړ شوی دی دا ګوست ټویلی دی په دې باندې کروڑونه اربونه روپۍ د دې قوم اخیستې شوي دي خزانې نویستې شوي دي تنخواګانې پرې اخیستې شي خلک به پرې برتي وي او دا وګورئ دا په شیشه باندې نو مړه دوست تاسو نه بیا تپوس کومه چې دا د دې متعلقه زمیندارانو د دې سپکاوی نه دی دغه زمیندارانو سره دا مذاق او ټوکې نه دي د دې سره خندا نه ده نو دی ته به نور څه وویلی شي لکه د دې نه غټه دوکه هغه څه کیدای شي که دا ټیک وي نو دا بیا ډېره غټه خدمت و خو په صحیح نیت نه یي شوي که د دې نیت صحیح وي او په صحیح نیت باندې شوی وی نو دا به نه خرابېده دا د نوښار د زمیندارانو اهم ایشو ده که نه دا ټویلونه چې بندې او اوبه هغه شیز دی د زمیندار دپاره چې هغه په دې باندې مړي شوي دي چې په مختلفو ځایونو کې دوه منټه اوبه مخکې رستو بندول لا پچا باندې اوبه زیاتول لا پچا باندې اوبه کمول نو دا خو په دې مړي شوي زموږ په علاقو کې په دې سرونه مات شوي دي او چې ته زمیندار له ټویل جوړ کې او هغې ته هغه نه اوبه نه میلاویږي نو دا هغه پورې هغه سره هغه د هغه قتل نه دی د هغه معاشي قتل نه دی تېره ورځ ما خبره وکړه پیر سبا کې ولا تخمونه ورکړي دي دا تخمونه دا گلزار 2019 په نوم باندې د بازار نه تخمونه اخیستي دي او هغه خپلو بورو کې اچولی دي او زمیندارانو پورې ټوکې او خندا کړې ده خاص کر د پیر سباق دي زمیندارانو سره خو یې مڼه سم کې لوړ کړی دی یاره ته ماته ووایه چې هغوی ټول عمر دغه فصل ته ټول کال اوبه ورکي د هغې ته بوټونه وکړي هغې ته سرې واچوي چې هغه سره امجیلي وي هغه تخم امجیلي وي هغه تخم کې د غنمو په ځای پالک راوځي او شړشم راوځي او ډیله راوځي او کبر راوځي او ګند راوځي او بیا په هغې باندې دوایانې وراچوي او بیا هغه غنم دانم نری وي نو دا د زمیندارانو معاشي قتل نه دی نو کم کم غم بجاړو